یاره من خو دا خدمت فاونډیشن چې څومره تعریف وکړو دا کم دی ځکه چې هغوی زه وینم دلته هر کال هر روژه کې دلته دا دسترخوان لګي د غریب اولس لپاره د غریب دردمند اولس لپاره زموږ په دې شپه ده کې ډېر داسې خلک شته دی چې هغوی خپل وس نه کېږي دیاړي نه کېږي هغوی ته بیا پیسې نه وي نو هغوی بیا روژه ماتې ګډوډي نو دلته د الخدمت فاونډیشن والا کم ځوانان راځي او کوم هلکان دلته دسترخوان لګي موږ خو هغوی ته خراج تقسیم پیش کوو د هغې وجه دا ده چې زه په دې ګیر چاپېره نړۍ کې وګورم نو دوی د شپږ کاله خپلې هلې ځلې کوي دلته تقریبا سره درې درې نیمو سو څلورو سوو کسانو بندوبست کېږي ابتاري کېږي دلته د شبقدر غریب اولس راځي او دلته ښایسته طریقې سره خپل ابتاري کوي او بیا خپل کورونو ته ځي زه د الخدمت فاونډیشن څومره د زموږ تنظیم ملګري دي شبقدر زموږ څومره مشران دي زه هغوی ته خراج تقسیم پیش کوم او هغوی ته ډاډګیرنه ورکوم چې انشاءالله داسې هلې ځلې تاسو چې دا کمې کوئ په دې به تاسو ته جنت میلاوېږي هغوی ته زموږ دغه پیغام دی چې تاسو خپل بچي د څنګه غم کوئ د اختر د کپړې د پیزار د روژې د روژه ماتي دغه رنګې به تاسو باندې فرض دي چې په خپل علاقې چې کوم غریب اولس عوام دی داوی خیال تاسو ساتي څنګه زمونږه الخدمت فاونډیشن رونه د غریب اولس خدمت کوي د غرنګ د غټو خلکو پرز جوړیږي په شپقدر د عوام پرز جوړیږي دلته کوم صاحب جیدا د خلک دی کوم صاحب او پیسو ولا خلک دی او د خلک جوړیږي چې شپقدر د غریب اولس درمن اولس سره شان به شان ودرېږي او داوی مدد وکړي.